پاکستان کې د ډالر او د ډیزل په بیو کې د زیاتوالي لکبله که هر شی ګران شوی دی، خو ورسره د ودانو جوړولو کې استعمالیدونکي ټول شیونه ګران شوي دي. د ډالر د نرخ د چوتوالي او د ډیزل په بیه کې د زیاتوالي لکبله یو منسیخ د 3300 روپو نه 15000 روپۍ او د سیمټ یو بوری د 1500 روپو نه 600 روپو ته ختلې ده. د سیخ او سیمټ خرڅونکي یو دکاندار ساجد علي وایي چې د هر شي بیه زیاته شوې ده. ډالر خطو سره خو ډېر غټ اثر پرې واسره ده، ځکه چې کم ډالر نه مخکې چې کم پرایس و د سټیل نو هغه تقریبا 4300 وو، او اوس د ډالر سره هغوی 5000 ته هغوی ریټ ختی دی، چونکہ سیمٹ تھی سیمٹ ہوں 500 باندھی ہوں آگے 600 تک ختی تھی، چونکہ سیمٹ زمک پل پروڈکشن دے داغی دوں بس اثر نے پری باسل ہے ہا زیاد تو کیرچ پہ حوالہ کم کیرچ پی راضی پاگی باندھی سلسلہ باندھی دی وقت کے زر خخت بیا دا 9500 روپو نه 11000 روپو ته ختلې ده. دغه رنګ 4.5 انچ بلاک د 15 روپو نه 1.5 روپۍ، یو ډم پر ګاډی کرش د 2000 روپو نه 2500 روپۍ، یو ګاډی شګه د 4000 روپو نه 15000 روپۍ، یو ګاډی باجری د 3000 روپو نه 3200 روپو پورې ګرانه شوې ده. یو سیول انجینیر کشور علی وایي چې په 1000 فوټه کې 2 کمرې کوربا اول هغوی په 2,00,000 روپو پورې جوړو، خو اوس د ګرانوالي له کبله دا په 4,00,000 روپۍ جوړیږي. ډالر د خطو سره خو زموږ سره کنسټرکشن کې چې کم دغه کمې بیشې راغلی دی، نو کور چې به مونږ ته د کنسټرکشن په حساب سره پرېوتو تقریبا ټایل ماربل او دا بیم پیلرز د دې سره به تقریبا داسې په 12,00,000 کې به پرېوتو 1,000 سکوئر فټ کې، او وس چې دغه 1,000 سکوئر فټ کې مونږه یو کور ډیزاین کنسټرکشن کم کیږي، نو هغه تقریبا په 16,00,000 کې به د دې ډالر د خطو سره لکه دومره ده به اوس مونږ ته دا لاګت پریوزي. د رنګ او ودانو کې استعمالیدونکو سامان خرڅونکي دکاندار باچا ګل ډیو ته وي چې ټول سامان ګران شوی دی. 4 لیټره د رنګ یو ګیلن بیا کې د 400 نه 500 روپو پورې زیاتوالی راغلی دی. تیاری امپورټډ دروازې چې د بهر هیوادونو نه راځي د هغې په بیه کې د 12 نه 15% پورې ګرانوالی راغلی دی. د کیچن او د سینیټری سامان په بیه کې هم د 10 نه 15% پورې اضافه شوې ده. په ودانو کې استعمالیدونکي سامان کې د ګرانوالي له کبله بیروزګاری هم زیاته شوې ده، او مزدوران وای چې دا غوی په کار ډیر اثر غورځېدلې دی. یو مزدور امان الله دیوته وې کله نه چې دا سیخ سیمټ ګران شي دي زمونږ په دې کار باندې زمونږ د ګلکارۍ کار کو په دې باندې ډیر اثر غورځېدلې دی، هیڅ کارونو څخه خوند نشته. یو ټیکدار بشر خان دیوته وې چې هغوی به کورونه جوړول او بیا وای خرڅول، خو د ګرانوالي له کبله اوس هغوی کورونه جوړول بند کړي دي. ولې چې د کورونو جوړېدو نه وروسته به په دونه ګرانه بیا دغه کورونه خرڅول ډیر ګران شي او هیڅوک به دا کورونه نه اخلي. فیاض ظفر، وایس اف امریکا، ډیوه.